السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو کلیپ شیر کوم دی سنډے ریز دا 9th October 2022 ایتور ریز 9 October 2022 انانیمی بجټیم دی مویا په ویلج صالحانه محله قربان خیل دی سید رحمان د زیسره موجود یو سید رحمان دا خان پالم روک کی فیسبوک ایڈی دا پاغی بانے مشہور دے یغی دی زوی دی امجد اسلام دی وده پروگرام دے دی نیکو دی ڈولے ریزی دا نو ټولو نا اول سوکم چی دا ویڈیو گو رے وی دغی فیملی چی سمرا مخپلوان دی کپا کلی کی دی کپا بار دی مسافرے کی دی ټولو تا دا دی وده خوشی دی امجد اسلام دیر دیر مبارک باد موش سر پا دی موکا ملک سیب دی موجود دی ملک محمد اشپاک او پرویز لم موجود دی ابم پکی دا سلام او خبر یتری سره شیر کی بسم الله الرحمن الرحیم گرانو تتون کو السلام علیکم بس موی نن رغلی یو یم جدی اسلام وده ده پلار نامه سید رحمان ده من لا قربان خلو ده او اوس په لاس بجی دغه ده نیکوم ده او ډوله هم ده وړه په وزي او وړه په زی دي بس اوس رغلی یو ټیم ته نیمه دین تشتا او ان شاء الله بس حاضری په کې کو رغلی یو او موی طرف نن بس ټول فیملی ته یغه مبارک شه بالکل دغه پوسټ چې کوم دی سید رحمان دی کور دی خان په عالم روک کې او اجرا یې دا ورسره کور یې دی نو ښه د رور کور یې دی بس خلک راغلي دي کلي مشیران کشیران چې کوم انوایټ شوي دي په دې واده پروګرام کې انشاءالله موږ مخکې ورسو او کلیپ به درته کوو دی خیر سره انور یې کنه انور مو سره غلې ده ټول مسافر د دوا سلام او شاشې وته د خو د ډېر ډېر مهرباني او خان بالم راکی هغه ته عمر کی ټول دا او یې غیز وی وته ده کنه خان بس دې دای وی وته ده بس ډېر ډېر عمر کی وته ویل کو ولاده په خیر ته وکی ولاده سمیاو بکی او بس الله شه پته سی وی بکی بس نو یو د دوا سلام د پټول انګلند او په نورمال مې سپیشل سلام نور ملکونم دی کنه نور ټول ملکونه مې کوم پکې مې حرکت کړی سو دي ټول مې کناډا امریکا جاپون دی جاپون ټول کې نه ټول مې جو سره ټول ملکونه دي ټول سم او په پچ زما دی به مول نه دی خیر سره نه بس به تور غور دی خیر سره یا لکو ده نه ها کله په پچ روان پچ او در روان پچ زما دی الله دې په خیر الله دې په خیر اوس نه او ایڈوانس کې دی مبارک شه او ایڈوانس کې خره مرشه تاسو مبارک خبر یا خوری دی پښتا نه بیا به هم دی خیر او ته نه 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 په دې کې کې نسل پوند د نسو کا خلی وګوره به غیر دی هم بلون نه چې کنه بیا ته لوړ نه کنه او کله هم بلون به وروړ نه ولا بخارو کې وګوره نو بیا تش لو څو ګرځي نو تش لو ځي ته می دښمن نه بیا وګوره مو دښمن دی ته یم بس ماشاءالله په دې وده کې دوی نه د وړه مشمون له کوم رغري او دوی چې ماما مو یې ته د چینل جی کوم ده زما کله کوټ لیکلان یوټیوب دا ګورو سبسکرایب کړم ده او بس دا به پکې دا وسلو مو کی یا به چې سبا کې بس ټول دا وسلو ها ویډیو ګورې مو یا ها ویډیو صحیح وی شی ویډیو ګونی
خوشحالي ده خوشحالي ده بس يبقى فيديو ګور نور ملګرو سره شیر کوا صحیح ده ډیره مهرباني مهرباني خوشاله کوم چې ده کنه ها بس او ام جی د اسلام دغه ویډیو ده وې د دې و دریز د نور خبرې ترې په کې دی او کې نن و دریز ته خوشحالي خوشحالي دریز ته ډیر خلک راغلي دي الله دې هیڅ چا ته غمونه غمونه نشي امين امين او بس موږ دې طرف نه ډېر ډېر مبارک شه ټول کتونکو دې طرف نه ټول انګلند ناروی کینیډا امریکا یورپ ته شکوري داوود مواد داوود مواد ټول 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 داوود سیاټ بلال سویټ ټول ټول دوه سلام کوم ټول ته مبارکي وو دوه سلام ډېر مهرباني مہربانی السلام علیکم مبارک موشا اللہ جی بخیر سر نکو کی ډیر مهرباني الله ماشاء الله ها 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 ها
Do
حاجی بس اوڑو فیملی ہوتا دی الگ فیملی تا او دی اوڑ کی فیملی تا ڈیر ڈیر مبارک بار اور دی نکو بنا خوشی دی ہم جدی سلام دادا مبارک شاہ السلام علیکم حلام جدا مبارک شاہ کا کا سری ملو شاہ مبارک شاہ علی بغی پنجاب میں چلا دی امجد جی جی کو میں نوٹ الحمدللہ پنجاب نے بھی چلا دی امین ولا جو برحمنہ امین تو سے میں کہو کول کی سبھی وہ کبیر دے دیو زبہ جڑے نے میرے کو سمجھا رو مزاینی ماشاءاللہ جی خوشحال لے بس دی خوشی مکان بس تو کا تو کو دے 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 سلامونا دے سی مرکی سی نے کہو پیڑا دو پیڑی دی
مردان مشهور لکه مټوی ورته وي او د پیډیو په شکل کې وي نو دا په کې خلک ته بي لګي خلک ډېر زیات راغلي خانک دغه روان شو بس موږ به روانګي کوو او دا پروګرام د شارټ باندې کې ویډیو کلیپ د امجد اسلام سناف سید رحمان خان په عالم روډ کې برمنګم یغې د زوی و دا پروګرام ټولې فیملی ته بیا بیا ډېر ډېر مبارکباد بس اوس به پکې دما اخلو انشاءالله کوشش به بیا کوو بل نوي کلیپ سره درته بیا راشو تر هغې پورې اجازات اخلو الله حافظ و الله پامان.
Ah,